سلطان د خپل کور ناره اوزی نو د کور مخته یو غټ ټماټر وی. سلطان هغه ټماټر پسې یو ټینکر راولی. هغه ټماټر نه تشیږي، دغې سره یو شل ډرمونه د هغې نه ډک شي. ویل کیږي د یو وخت کیسه ده چې یو کلي کې سلطان نوم باندې یو کس وي. د سلطان یو ښځه او دغې سره یو وړوکی زوی هم وي. سلطان با سحری بازار ته تلو او ټوله ورځ به یې کار کوو. سلطان تا بازار کې پیسې لګې ملاویږي، دغې سره دوی غریبانان هم وي خو په خوشحالۍ باندې خپل ژوند کوي. یو میاشت سلطان د دغه ځای کرایي ورنکړي او نیکی ورپسې بیا راشي. ارے سلطان، زه غواړم چې دې ځای له نور خلک راولم. تاسو د دې ځای نه زر ته زر لاړ شئ. زه تاسو له هیڅ ټایم نه درکوم، ځکه تاسو مالک کرایي په ټایم باندې نه راکوئ. ته لږ صبر وکه نیکا، مونږ به ځان له بل کور وګورو، بیا به ته لاړ شو. داسې به مونږ اوس چرته ځو او یا مو د دې ځای نه مو باسه. خیر دې کلایي بدله لږ وخت پس درکوو. تاسو زه نور وخت لپاره دلته نه پرېږدم. تاسو اوس د دې ځای نه زر تر زره لاړ شئ. زه به بله ورځ راځم او چې تاسو نه یې بس دغه یو ورځ وخت در سره. بیا هغه زینه هغه مالک لاړ شي. سلطان ډیر زیات پریشانه وي، دغې سره یې ښځه هم پریشانه وي. بیا سلطان د کور کتلو دپاره اوزی. دغه شان زیات وخت سلطان وګوري، اخره کې ورته یو کور میلاو شي. د هغې کور مالک سره ځان له خبره وکړي او هغه کور ترېنا په کرایې باندې ونیوي. بیا سلطان واپس راشي او خپلې ښځې ته دغه ټوله خبره بیان کړي. دوی بیا د هغه ځای نه روان شي. بیا د سلطان ښځه او هغې په دغې کور کې اوسیږي. سلطان چې څومره کار کوي نو هغه ټولې پیسې خپل نیکلا ورکوي، دې د وجې چې د کور نه به مې اوباسي. دغه شان زیاتې روزي وشي او دوی نهر وي ایسې نه وي خوړلې. د سلطان وړوکي زوی هم ډېر زیات اوږي وي، دغې سره سلطان ډېر زیات خپه شي او د کور نه بهر راوځي. سلطان بازار ته لاړ شي، دغه ورځ باندې ورته هیڅ کار په بازار کې میلاو نشي. ما خو هیڅ مزدوري نه ده کړې، زه به اوس کور ته څنګه ځم؟ هغه زما زوی به اوس څه وایي چې پلار به مې سره راوړي او ما سره خو هیڅ پیسې اسه نشته. سلطان بیا دغې سره واپس خپل کور ته روان شي، ځکه چې کار ورته میلاو نشي. سلطان په لار باندې روان وي چې په یو ډسبین کې ورته یو خراب ټماټر مخې ته ورشي. دغه ټماټر د ډیرو زیاتو ورځو نه په دغه ډسبین کې پروت وي او ډیر زیات خراب شوی وي. زه به دا ټماټر راواخلم او خپل کور ته به یې ویسم، هلته به یې وکرم. څه پته لګي که چرته راوخیږي؟ سلطان هغه ټماټر راواخلي او خپل کور طرف ته روان شي. کله چې د سلطان د ښځې هغه ټماټر باندې نظر شي نو سلطان ته وایي: ارے سلطان، دا تاسو څخه ټماټر راوړو، په دې باندې به څه کوې؟ ورشه د دې ځای نه لرې که، اسې نه چې دا بیا ډېر زیات بینګ وکړي. نه، دا به دلته وکړو. که چېرې راوختو نو څه ټماټر به ونیسي، هغه به بیا بازار کې خرڅ کما. اسې خو عمره ته څه نه میلاویږي. سلطان ادا ته څنګه خبرې کوې؟ دا خو ډېر زیات ښه شوی، دا به هیڅکله راونه خیږي. څه پته لګي که چېرته خو دی راوخیجو او یو بوټی ته جوړ شو نو څه خو به ونیسي که نه؟ تا ته خو ما وویل. د سلطان زوی ډېر زیات خپه وي خو هغه هم پوه شي او خپل پلار ته هیڅ ونه وایي. بیا چې کله دغه وخت تیر شي او شپه شي نو سلطان هغه ټماټر هغه ځای باندې پرېږدي. دوی ټول خپلې کمرې ته وردنده شي. کله چې سحر شي او سلطان د خپل کور نه راوځي نو د کور مخې ته یې یو غټ ټماټر وي. ارے دا څنګه؟ دا دومره زیات غټ ټماټر څنګه راوختو؟ زه نه پوهیږم. دا زما خیال ما چې هغه وړوکی ټماټر خراب ایښی و، دا هغې نه دومره زیات غټ شو. سلطان خپلې ښځې ته آواز وکړي، دغې سره یې ښځه هم د کورنه بهر ته راوځي.
ارے دا سمرا زیاد ٹماٹر دی سلطان ادا چرتا ہو دا خو زمونگا پزے کری دا با زمونگا بی دا ہاگا ٹماٹر دے کنا ما چی بے گار اوڑا لیو او دلت چی میں او کرو ما ویچی سبوٹی بو کی او دمرا زیاد وز غٹ شو او تاما تاوی دا با ہر وقر زوا دا با پکور کی بین وو کی ارے سلطانا ما تا چپا دوا کنا ما مدر تا نویل ما وی کو داس خوا او خراب ٹماٹر دے دا خراب ٹماٹر وہ کنا ما خوم تاتا ویلی ہو چی دا خراب دے خو تاتا ما ویل چی خدای بخیر کی سپت لگی بوٹی تیرا وخی چی بیا ٹول کلیوالا تا داغی ٹماٹر تماشی دا پارا راشی کلیوالا سلطان تا دیر زیاد حیرانوی چی سلطان دمرا زیاد غٹ ٹماٹر سنگا کرلی وو ارے خزی زبا دا ٹماٹر نیم کم او وبا گورم چی دند پکی سدی بیا دغی ټماټر خوالا یو غټ سیټ راشی او هغه تا پتا لگی دلی وی هغه سیټ دا خبرې واوري او سلطان تا وای ارے سلطان دا ټماټر ته منی موا دیکھی بډیر زیات جوس وی او دا ته مال راکا زبې وګورم چې هر څه وپکې نو نورې ټولې پیسې به زبیا تاله درکم ارے دیکھی بس څنګه جوس وی دا خو دومره زیات لګتی چې دا خو ماتیږي هم نه او هغه جوس باندې به بیا خلک څه کوي سلطان ته په دې باندې هیڅ کله نه پوهیږي بس ته دغه خبرې ما ته پرېږده او صرف اجازت را راکړه سلطان هغه غټ سیټ لا دغه اجازت ورکړي هغه سیټ بیا لاړ شي او هلته کې خپلې کفنې کې خلکو ته دغه خبره وکړي بیا د هغه کفنې خلک راشي او د سلطان اغا ټماټر پسې یو ټینکر راولی هغه تا بیا اغا ټماټر ورپټ کی او اغا ټینکر تا جوس دی د هغه نا بیا دی غټو ډرمونو تا راځي دغه شان ډیر زیات وخت په دغه باندې اولګي اغا ټماټر نتشیږي دغه سرا یو شل ډرمونه د هغه نا ډک شي او د سلطان هغه ټماټر ټول په هغه ځای باندې پوس شوی وی سلطان ته په دې باندې څه پوهېدی دا خو ډېر زیات قیمتي و خو داسې چادر نه ارزان نه دی اخیستی ارې سلطان دا هغې نه خو یو شل ډرمه ډک شو دی به تاله زه 2 لاکه روپۍ درکم که دانې نه وي خوښې نو 3 لاکه به درکم ارې دا ته رښتیا وی دا نه 2 لاکو او 3 لاکو روپو وو ما ته خو پته نه وه ما وی دا به هسې ټماټر وي او څوک به وغورځوي بیا آغا که سلطان لا پیسې ورکی او د هغه زینا لاړ شي بیا سلطان د دغه زینا لاړ شي او یو کس را د غټ کور باره کې خبره وکړي د هغه نا ځان لا آغا غټ کور واخلي دغه سره آغا دی کی ځان لا گاڑی هم واخلي دی ویډیو نا مونږ ته سبق دی مونږ ته کمنټ کې در سره لازمی وایي.